باجوړ کې د پنجابي پوځ د وحشت اوج د ټي ټي پی سره د مخامخ جنگ نه دی خو عام خلکو ته تکړه دي. جزئیات هم دلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. په داس حال کې چې پښتونخوا کې د تحریک انصاف حکومت او ګوند قبایلی سیمو د پاکستاني پوځ د وتلو غوښتنه کړې، خو یاد پوځ بیا پر پښتنو وحشت پیل کړی، نه له کورونو د باندې پرېږدي او نه د ننه کورونو کې. د باجوړ په زیاتو سیمو کې د پوځي عملیاتو او ګرځبندیز پر مهال د دې ولسوالۍ په لوی مامن سیمه کې پاکستاني پوځیانو د خلکو پر کورونو ډزې کړي دي او د سپینګیري په ګډون څو کسان په کورونو کې ناست ټپیان کړي دي. د باجوړ ولسوالۍ په څو سیمو 3 ورځنی ګرځبندیز اعلان شو. د خیبر پښتونخوا د باجوړ ولسوالۍ په 14 سیمو کې 3 ورځنی ګرځبندیز اعلان شوی او خلکو ته ویل شوي چې له خپلو کورونو ونه وځي. د دغه بندیز موخه د ناقانونه وسلوالو پر ضد د پاکستان پوځي عملیات ښودل شوي. په خبرپاڼه کې له خلکو غوښتل شوي چې د ځان ساتنې لپاره د جولای له 29 څخه تر 11 پورې په خپلو کورونو کې پاتې شي. د پاکستان پوځ تر دې مخکې هم د خیبر پښتونخوا ایالت په بیلابیلو سیمو کې پوځي عملیات کړي چې ډېری قربانیانې ولسي وګړي دي. پښتانه فعالان بیا وایي چې د وروستیو کې پاکستاني پوځ له امریکا سره د پښتونخوا په معدنونو معامله کړي، نو اوس د معاملې ته د لارې برابرولو لپاره عملیاتونه پیل کړي ترڅو خلک سیمه پرېږدي او دوی د هغه سیمو معدنونه خپل بادار امریکا ته وسپاري. تاسو په دې اړه نظر لرئ؟ کومنټ کې شریک او چینل هم سبسکرایب کړئ.